وی اخر ولی بی وپاشوی دا پسرانا خپاشوی ما خطول جونستا پنم کو او تلاړې د بل چاشوی اخر ولی بی وپاشوی دا پسرانا خپاشوی ما خطول جونستا پنم کو او تلاړې د بل چاشوی. کتونکو عظیم خان یم له وطن سره د کراچۍ په ښار کې په بېنظیر پارک کې یم. ستاسو ملاقات ما مخکې له اداکار محترم حسین خان سره مخکې په یوه ورور مرکه کې کړی دی. د دې بلې مرکې ضرورت ځکه پیدا شو چې په کراچۍ ښار کې د پښتو ټیلي فلمان کم دور چې و په هغه دور کې حسین خان لالا د هغه وخت یو مشهوره اداکار دی. نو په هغه یوه مرکه کې د ټوټلې خبرې د حالات زندگی د فلمانو کیسې په هغه یوه مرکه کې غونډې کولای مو نه سوای. نو ځکه هم دا دومره مرکه ترتیب کا ګردو له مخه زه حسین خان لالا ته په خپل پروګرام کې ښه راغلاست وایم. حسین خان لالا السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څنګه الله خیر دی؟ ټیک ټاک و. خیر دی. حسین خان لالا ژوند څنګه دی؟ بس ژوند خیر شکر الحمدلله ښکلی تېرېږي. حسین خان لالا د شوبیز او د ذاتي ژوند په باره کې به مجلس پر مخ باندې بیا یو پر ګردو له مخه ماته دا ووایاست له شوبیزه څخه علاوه څه ژوند کوې؟ کاروبار څه کوې؟ کاروبار جی زه الحمدلله زه ګاډی چلوم او ذاتي طور باندې زما ډېر کارونه زه ځال رونډر یم. زه ګاډي ډرایور هم یم د کوټي ګاډي نه والا د غټ ګاډي پورې او دارنګه زه د بجلی کاریګر هم یم او د موټرو کاریګر هم یم. هر شي لکه مطلب پن زما یازده دی. بچیان دستا؟ جی بچی هغه په چیز باندې لګیا دي کاروبار نه جی هغه تعلیم کې او بس قرآن مجید سبق کوي. اچھا حسین خان لالا فلمي دنیا له براسو په کراچۍ ښار کې ستا تر ګردو له مخه ټیلي فلم یعنی ته ټیلي فلمانو ته راغلی وې. هغه اول فلم د کوم یو؟ جی زما اولنی فلم و د سر د پاسه سر او په هغې کې زما کرکټر د یو انسپکټر کردار د سی آی ای او هغه فلم زمونږ ډېر چلېدلی و چې په هغې کې زه ذاتي لکه هیرو نه وم لکه سایډ کې وم خو لیکن هغه فلم چلېدلی و. د پښتو په ټولو فلمونو کې چې زما لومبنی کوم فلم و د ویلن نو هغه و تربور او هغه ډېر زیات چلېدلی و. جی اچھا تربور فلم چې تا جوړ کړی مشهور شوې ته به ټولنې وپېژندلې معاشرې به وپېژندلې بیا چې ته له کوره ځاښه بهر په معاشره ګډ شوې په خلکو ګډ شوې نو خلکو تا ته څه ویلې څه تعریف یې کولی که څه کول؟ نو ملګرو به ډېر غټ تعریف کو او دا به یې راته وي چې ستا چهره ښکلې ده او ته یو ښکلی سړی نو ته به لکه د ویلن کار نه کوې ته به همیش هیرو راځې او یو ښکلی دروند کار به کوې او د پښتو کار به کوې. نو د هغې نه بعد بیا ما د فلم کې د هیرو کار شروع کو او ما یو فلم کمیډي جوړ کو زامن د بیوې او په هغې کې ما د یو اداکار او د ویروني کردار وکړو چې هغه خلکو ډېر اپریشیټ کو او ما ته خلکو وویل چې واقعي ته یو اداکار یې او بیا یو فلمي دنیا والا ما له ایوارډ راکړو او ما ته د هغې کراچۍ په اعزاز کې عوامي اداکار یو لقب راکړو. جی جی اچھا حسین خان لالا دا خبره راته وکړه چې شوبیز نن سبا د زوال پر خوا باندې روانه ده. زه چې تر کومه ځایه پورې وینم په دغه کې صرف ډایرکټر او پروډیوسر ګټه کړې ده نور دا د لاندې اداکاران چې کوم له شوبیز سره د دوی تعلق وي دا بالکل لاندې روان وي. د دې وجوهات څه شی دي؟ د دې جی وجوهات داسې دي چې پاکستان زمونږ ډېر ښکلی ملک دی او الله لري او قایم دایم دی ځکه چې دا زمونږ یو پہچان دی. لیکن دلته په فلمي دنیا کې اکیډمي نشته او د فنکار سړي څه قدر او څه عزت نشته د هغه څه کارډ نشته
او داغه څه سپورټ نشته د ګورنمنت اف پاکستان تر طرفه او زمونږ د پاکستان ګورنمنت هم دا اپیل دی چې هغه د فنکارانو قدر وکړي او د هغوی عزت دی وکړي ځکه چې هغه د ملک یو تعارف دی دا ملک دنیا ته هغه ښیي چې زمونږ ملک کې موږ هم یو داسې ښکلی پروګرام چلو چې موږ فلمونه ورکوو موږ مطلب ډرامې ورکوو موږ اسټیټ شوګانې ورکوو او هغه هم اصلاحي د کور د فیملی سره د کتو والا او په دروند حال باندې او دا د پښتو کلچر چې دی هغه موږ دنیا ته مخکې کوو چې آیا پښتون یو نر قوم یو غیرتمند قوم یو عزتمند قوم او یو ایماندار قوم دی. حسین خان لالا دام راته وایي شراب کردار د چرسو غا د کلاشینکوف غا دغو باندې بیخي ډېر فلمان او ډرامې جوړې سوي دي د معاشرې داسې واړه واړه د هر کور چې کوم وي ستونزه وي مسله یې وي په هغو وړو وړو شیانو باندې که یو ډرامه جوړه سي ته په دې کې څه یې نو زه ټولو ملګرو ته مطلب پروډوسر ته ډایرکټر صاحب ته او لکه مطلب کوم ګډ ګډ چینل والے دي خیبر دی زموږ پښتو کې او داسې پښتنو تاسو دا وطن چینل دی داسې ډېر ملګري دي زه هغو ته دا وینا کوم چې هغه دې موږ راوغواړي او په موږ یو داسې اصلاحي فلم جوړ کړي چې معاشرې ته موږ وښیو چې دا سړی ښه دی او دا ناښه دی او د دې ګن نه موږ ته نجات میلاو شي ځکه چې ورځ په ورځ زموږ معاشره د برایۍ طرف ته روانه ده او نشو طرف ته روانه ده او توجه نشته تعلیم نشته تربیت نشته صرف موبایل او عیاشي ده چرس دي نشي دي هر سړی پکې مبتلا دی د دې پورې چې نن سبا خلک آیس کی تاسو ته پدې چې زموږ KPK کې الله دې امان وکړي نو ټول خلک په حایس کې مبتلا دي او داغه د لپاره ګورنمنت ډېر په غوړه صدا باندې کوشش کوي خو لکه هغه په قابو کې اوس نه راځي زموږ رونو دا پیل له چې دا عیاشي دا ډېر ختمول لږه لپاره یو کلچر جوړول غواړي یو ډرامې غول غواړي دنیا ته خو غواړي چې د خپل اکټینګ په تور باندې توخه چې یاره زه دا شی پېښ کوم او تاسو دې عبرت حاصل کړئ. حسین خان لالا دام راته وایي تر اوسه پورې د ټیلي فلمان څومره جوړ کړي دي تعداد که درته پته وي؟ یاره زما خو به تقریبا چې د 50 پورې فلمونه پوره شوي او ماشاءالله الله پاک احسان دی چې ما کم فلم راخکړی دی او څوک یې وګوري نو هغه به یو مثال وي خپل فلم تعریف خو نه پکارو ولیکن یو مثال وای. جی حسین خان لالا دام ماته وایي سیدا فلم به تاسو جوړ کړئ تیار به کې خرچه به پر دې باندې راغله بیا به دا فلم تاسو څه کوئ چا باندې به خرڅ کړئ که به څه کوئ؟ نو سدا ور داسې و چې دا فلم به خرڅېدو لکه کیسټ به خرڅېدې پای کې موږ ته حصہ ملاوېده یا داسې دور راغی چې دا فلم خرڅېده ختم شو. حسین خان لالا دام راته وایي نوی فلم در روان دی که نه دی را روان؟ نو جی موږ خو ډېر سوچ کوو چې موږ نوی فلم جوړ کړو او د فلم دور ختم شو. حسین خان لالا یو پوښتنه په بله مرکه کې ما له تا سره وکړه چې مطلب ټولنه معاشره و تا ته په کوم نظر باندې ګوري دا سوال به چینج کو لږ دا سوال به اوس داسې چینج کو چې ته و ټولنه ته و معاشره ته په کوم نظر ګورې؟ دور کې چې زه کوم هلکان یم کوم چې د نوی ټیلنټ دی نو زما الله دې خیر وکړي زما خدای یقین نه راځي چې هغه د خپل مور پلار دپاره ښه کار وکړي ځکه چې ټول په نشو کې مبتلا دي او الله دې نشو نه دا واړه وساتي او دا د هر سړي د هر یو انسان فرض دی او موږ په خپله باندې هر سړي ته نصیحت کوو چې بچې په دې لار باندې مزه کم چې ستا مور پلارو ستاسو تقدیر او کم صحیح خلکو د هغې خلکو په نقش قدم باندې چې دنیا دې عزت کوي دنیا ته سلام کوي. حسین خان لالا دام راته وایه که نوی کس نوی ځوان شوبیز ته راځي و هغو ته څه شروع کوي مشوره؟ نو جی اوس خو اول خو شوبیز ته دی نه او که یو نوی سړی راځي نو هسې به هغه خپل وخت ضایع کوي ځکه چې دا ډېر ګران کار دی آسان کار هم نه دی فنکار جوړېدو دا د هر سړي په نصیب کې نه وي. بنیادی طور فلم جوړول چې کوم دی په دغه کې د میل او فیمیل د دواړو کردار په دې کې د دواړو کردار وي
نو په کراچۍ کې فیمیل اکټر غوښتل دا څنګه کار دی؟ اسانه کار دی؟ ګران کار دی؟ پیدا کیږي نه پیدا کیږي د پښتو ژبې؟ د پښتو ژبې په ډېر جی کم پیدا کېږي او زمونږ سره د پښتو یو دوه تنه جنګۍ راغلې وې. یو د داخان نوم یې و چې په خیبر ټي وي کې به کار کاو. شاید تاسو به هم د هغې انټرویوانې ډرامې کتلي ټول کله ماسه کې وه. او یو جنې بله موږ سره وه پښتنه. داسې دوه درې پښتنې راغلې وې. یو نرګس نوم یو جنې وه پښتنه وه زموږ سره صدور کې چې زما سره فلمونو کې کار کړی و. نور ګډې جنګۍ چې موږ سره کومې کار کړی دی نو هغه اردو سپیکینګ او پنجابیان دي. قدرمنو کتونکو، فنکار د معاشرې اساسه وي، د ټولنې اساسه وي. فنکار چې کوم دی د فلم په ذریعه باندې واغو خلکو ته او معاشرې ته یو ډېر ښه پیغام ورکوي. لالا په دومره مصروف وخت کې تا موږ ته ټایم راکړی، نو زه ستا د زړه له تله څخه چې کوم دی شکریه ادا کوم. جی مننه ستاسو هم ډېره. تاسو هم پسې د هغې کوټې د علاقې نه راغلي یې. قدرمنو کتونکو، دا حسین خان لالا ډېر خوند یې وکړی. تر بل پروګرام پورې موږ ته رخصت راکړئ. زموږ چینل چې څوک په اول ځل باندې ګوري، سبسکرایب یې کړي، لایک یې کړي، فارورډ یې کړئ. نو ستاسو د ټولو یو جهان مننه. د خدای په امان.